کیسه نوره هم ګرمه شوه. مجاهد: پاکستان دې ستونزې په خپله خاوره کې وڅېړي. اسلامي امارات په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو د تحریک د شتون په هکله د پاکستاني چارواکو ادعاګانې ردوي او دغه څرګندونې بې بنسټه بولي. د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد له اسلام آباد غوښتي چې خپلې ستونزې په افغانستان پورې ونه تړي. ښاغلي مجاهد ټولو نیوز ته وویل: موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکارول شي او پاکستان هم باید په دا ډول پیښو کې هڅه وکړي چې خپلې ستونزې په سمه توګه وڅېړي او په خپل هیواد کې یې حل کړي. اوس د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف افغانستان ته په نغوتي سره ویلي چې نور په پولو کې د ترهګریزو فعالیتونو د تګ راتګ زغم نه لري. ښاغلي شریف ټینګار کړی چې پاکستان له خپل ګاونډي هیواد سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او د ګاونډیو هیوادونو خاوره باید د پاکستان پر وړاندې ونه کارول شي. د پاکستان لومړي وزیر په دې هکله زیاته کړې: موږ نشو کولی هغه ترهګریز فعالیتونه چې پر پولو د تګ راتګ له امله رامنځته کیږي وزغمو. له سرحدي مسایلو ناسمه ګټه اخیستل زموږ لپاره سره کرښه ده. پاکستان له خپلو ګاونډیانو هیوادونو سره د سوله ییزو او ورورولۍ ژوند غوښتونکی دی. له دې سره سم د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف هم ادعا کړې چې د پاکستاني طالبانو تحریک د افغانستان له خاورې پر پاکستان بریدونه کوي. نوموړي له یوه پاکستاني رسنۍ سره په مرکه کې خبرداری ورکړې: که چیرې د طالبانو له لوري د پاکستان د طالبانو تحریک یا TTP راکابو نشي، نو د پاکستان پوځ به په راتلونکي کې پر افغانستان هم برید وکړي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت.